دے چې په خالی با موم زړګې ټکوره ولې شمه آی آی ډیر خپل قربان نسم اے پدې جانګن کټ کې متا پسې جړا کړې دا پدې جانګن کټ کې متا پسې جړا کړې دا پدې جانګن کټ کې اوس څنګه خو بولې شمه اوس څنګه خو بولې شمه آی آی اوس می قلم گویا نشوې د خبرې کوي منصور نور د دینه پس په خپله غلې شمه ها د ما زړګې خو د دردونو د نشي عادت ته پدې غربت کې هم خصم بالا ولې شمه منلا لکانو عثمان علی شاید نواز ته د برتې په ډلې کې پلیز تا اوکے از د محمد ګل منصور یو غزل هغه بدر ته ډلې کوم چې کسه غلطي پچ کیږي محمد ګل منصور نه تاچ نه سن پورا سن سن غلطي نه پورا غلطي بږي کیږي خوایا دانش صاحب دا کلام هغه نوري نو وزیر دی زما درد پکې بادشاہ دی ستاغم پکې وزیر دی زما درد پکې بادشاہ دی زما د غوړه دنیا دی خو ښه کنه شوا او لسونه کړم پورته هیڅ غوښتنه هم نه کړم زما د لیونې دعا دی خو ښه کنه شوا او ویلی د ناسا په درکتو می څنګه خوندو ویلی د ناسا په درکتو می څنګه خوندو ما ویل زما د زړه درزا دی خو ښه شو کنه شو او د زړه بدل کې زړه نه د لاس مرګ می درنه وخته او د زړه بدل کې زړه نه د لاس مرګ می درنه وخته او د زړه بدل کې د سودا دی خو ښه شو کنه شو د زړه بدل کې د سودا دی خو ښه شو کنه شو غلطیانی نی بچے محمد گل منصور اچھے شاعری دستا وے او غگ زما وے غلطیانی وے بچے نا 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 ٹھیک تے ٹھیک تے پوئی گی پسڑا ادنا نا ویلکم نو رسینا پا خیر تما تک بل چین ہو لینے رکھاوے اور اگزے راشد انشاءاللہ نر لیگم در رکھا منصور لالا اے منصور تما تک بل چین ہو لینے رکھاوے لاسی نکڑا پورتا اس مختنا امو نشان الله درو بلیګم درته که خیری خان ا دې نمخ چې دی چې وي دا ما ته راولې ته طلب غار ډېر مو د پس صحیح ده لا سن کړم پور ته هیڅ غختنه مو نه کړم زما د لیونی دعا دې خو خښ وکنه شو ایګل تا ته به زړه بدل کې زړه نه لاس مرګ به درنه وښته د زړه بدل کې زنه د لاس مرګ می در نغخته د زړه بدل کې دا سودا دی خو ښه شو کنه شو وایله د ناسا په درکتو می څنګه خو نو ما وی زما د زړه درزا دی خو ښه شو کنه شو یا هې نور سنجان اتر د بل ټیپ کوستا سرګ ابو حمزه هم راغله دی او تاریخ ناس ته کتل دی لکه علي شیر شیر علي خان افریدیا وردګه ته هم په خیر علي سړیانو ټیپ ټیپ کوي کنه ستا ټول نه بس بس تا ملګرو ته ډالې چې چا گیم غټلې ده نو قربان ها حسا ایران او مونگا نه نه زمې نو اندې ایران او مونگا حس مونگ دوارو دو وطن دو بچاوی کردی دا خواهو ننگ کردی دا و مونگ بی ننگی کردی دا مقصد مو یو خود تک مو کارو اندازون بیلو منزل مو یو خود تک مو اندازون بیلو اغو سر لوڑ وڑی دا مونگ سر ٹیٹی کردی دا اغو جواب ور کردی مونگ بوز دیلی کردی دا خواهو ننگ کردی دا مونگ بی ننگی کردی دا پشر پسند یاد کړیو خپل هر بیان کې
فشر پسند یې یاد کړی خپل هر بیان کې زمونږ مشر مدام داسې خواري کړې ده افسوس چې مونږ له یو نا اهل مشر کړې ده اسه مونږ دواړو د وطن د بچاوي کړې ده مونږ مجاهد خرڅ کړل هغو مجاهدین وساتل هغو ایمان وساتو مونږ یې صفایي کړې ده هغو همت کړی دی مونږ جواري کړې ده اسه مونږ دواړو د وطن د بچاوي کړې ده کابل ورکو پیښور که غواړي هم ورکوي کابل ورکو پیښور که غواړي هم ورکوي پنجاب پنجاب د پاره دومره قرباني کړې ده د بل په وینو یې د بل سره یاري کړې ده اسه مونږ دواړو د وطن د بچاوي کړې ده زما شړلو پښتنو ورته سر ښکته نه کړو نور مې تمام وطن رضا د فرنګي کړې ده کله د چا کله د چای غلامي کړې ده او مونږ اسه مونږ دواړو د وطن د بچاوي کړې ده اخر کې و چې هلکانو چې واو منصور سبه شي خپه چې څوک ضمیر نه لري منصور سبه شي خپه چې څوک ضمیر نه لري نه د رواج نه د مذهبي پابندي کړې ده حالات که هر څه وي خو خر پکې مستي کړې ده اسه مونږ دواړو د وطن د بچاوي کړې ده مننه لکانو یار ژوند به کوو ژوند به جوړو او ډیر ښکلی زبردست زما نمبر شو ژوند به جوړو ژوند به کوو ښه ته زما ډبل ټیپ والا ملګرو ته ډالۍ کا تورې چې چا کړی دی چا خو درته ویلی ملګرو ته دې ډالۍ